لقد واسطه استاد لاس ما درتش مخکاری لغ په کلاره د موټر سایکل ما ډیر په شوا کاسته ما د موټر سایکل نه درات اساس مان جوړ کړی روره دا خو بغیر د دین نه کی دا خو مخه مخه ګور لغ صبر وکړو اوس په وشه دې درسې کوم ها خاص دې خپانه شو استاد والله واسطه سټه دې سره ماړه ای تا له زو د شکار کام کنه سپیشل کار دل کما دا ورتاو چې شو دا زوینه نه رنگ سات ته بهو خای کنه به لګ رګ مال کی بالکل پټی شي ها سوري کار دی وشو حرام چی حساب روري تا یو چم تشوا یو دی پا بیرنگ شو دا شو دی وستازو دا چی دی کنا دا ڈاکنی دی اوریجنال ڈاکنی دی شپیشل پا دا سیٹ نما پا تکڑی پا 5000 روپی دی دا سو وستازو نستا روري ٹوٹل پیسی چی دی کنا نو تیر بولا که دا سکایو دا؟ بولا ورطا دا چل کوم اینا که دا دی ولی دا به داسې حساب وکړي که نه وه استاذ چې داسه مسله نه کوي په دې پسې به الپي راوالي هغه ور پرې ور واچوي او لږ لږ به یې رېګمال کوي دا به سوټي ها تا تا چې ورسره کومه ناروا وکړه دا په الپیو په رېګمال راټولېږي خفه کېږه مه داسې چل وکړه 5000 روپۍ د ډاکنو دي او 2500 روپۍ د کار شوې 7500 روپۍ راکړه ورورې ته خو د ډاکنو پیسې یادوې زه درله د کار پیسې هم نه درکوم او دا هلمټ په لوم او کومای چې بیا به برداشت نکړي ګوراله او دا چې زما د سلورو له ګورو پورا موټر سایکل د زمکه نه وتا ام باو کنه نو زه در باندې لا الټه کې غم نه ته پکې پیسې غواړي سور سین د لوم نه دار کوم نو خپه کې غم وروره پیسې روکا کني په 14 بغس پانه باندې را سر و مو چې ویل کې کم څه شي پیسې در کم کو بار روته نو دا بوتار دی وام چې مال دې کم وستا په دغه ځای کې مساله ده ها تلک شاته شو ته چې شاته شي زبای وینه منو زبای وکم ها روري ها اوس چې چل وکي راشته دلته دازای ونی سره تار واته ونی شي صحیح ده دا دي شي ونی سکه نه ځکه نه دغه شان دی ونی چې هوا پکې درځي کنه ها ای په ته ګوته ونی چې هوا پکې درځي کنه ها دا دي شي چل نه دلته راتار دې دراته ونی سه یو خزغوند کی دوری خپه نشي زبرې کار نه پویږم دغه تل کې نه مته په پویګ ته یو که زه خو تا لاس سیم پیسې ده مام دغه وی ها هسه غوت نه خو کې دی خو چې یو غزار کرن وسه کی کنه چې پته دی ولګي چې په یو سینه پویګ نه سل پکې سر را منډي خو دغه تل په آرام کې نه زدل کار کوم چې وشي بیا براش یمینا جرم نه دې چې سرکار دا سکه روره بستر غو دي چتي ناشتي روري چې بلی کې کار نه کینو په سبا نه رامنې کم ما خوم دل راوستو چې لیدره وته بدل کم نو سکه په مونږه راش ورای هغه ته ودر وزا چې لیدره دل وګورم روري سپیشل لیدره راواله ها دا لیدره دي زما سره دین لګي کمزوري مشته خدا دې سي لیدره دي کنه چې موټر سایکل به دي مکمل په واره وای مرګي ته کو دا خبره کوي کنه موږ څو خیاران شو یو ها ولې ځکه ما کلیما چې ته مالې دې بریک ولګا چې پاوا رواني زه هم چې په ځای ودرې نه نه ریشا دا بل له دې چې موټر سایکل ودرې چې مکمل په دې ځمکه کې باندې نه باندې زما سره برو اتا تا غلط شی نه ملاوي کی بهترین شی زونه میرا وړي نه ویني میزایل میرا وړي په دلا پکې ولا ګم دې در خو دلا لګو ها استادو کوم میزایل و هي ته ورګه شو هي څنګه تا
دا رنگارنگ میزایلی دی دا برلا ولاګاما او دا موټی برلا ولاګاما ها داغه میزایلی دی چې ما نه سو پزت کې مخ کې چې نزبای په ور پرې دمه نا رولې دا غ شینه دی ولې ته پرول باندې عملی لراوته دا سیره پاسې د ډیزاین د پاره دی ها شهید ډومبه دا لیدر ولاګو ها سر خان واسطه دا لیدر ولاګو پانه شي مرګري دره د مصري جاپانې لیدل لګولې دي ما اوس چې کولې چې کار کوي کنه میډین جاپان نه میډین ناقي والے دل لګولې ورشه وای ګوره لیکلې بي پي مي ځا غیر بدلوا تو خل وستا د سلنسر غیله کو لگاو صحیح ها غري ها غبري خو کار نه کوي یو کس نه بچو چې په خو مې راوړې کو انته ته نه پويږي کنه دا د سې لیدر دې چې بیکاره پورځین په هغه باندې ورځي چې کم کاردار سړی هغه ته غوم نه کوي دا موسم پر وخت مړه چې سرکار باندې وګورا تم بیکاره پورځه زکه هم پتہ درغه کنه دا څه کی دا لرچمړه درشنه خو سې لیدر را لبدلو کې نه لور ټیم را رسیدو والا دي سر خان واسطه دی له قزل یو نه کړه مړ ولګو ولا څه شي سړي ته دې شي دلګي پیپ دې لاندې دي لاندې نه دا بر دي یاري کړي یګه جنب کا پیپ دې لاندې ولګو سید هو استاد او استاد او ډاکټر ورته تا کا مولا غولا روري دا میرے ټول سپیشل شیز ولګاو څنګه دې سپیشل ټوټه ولا غولا ځای ولې پیژن هم نه دا خو تا دو نمبر ولا غولا مړ اندوري نل پښیسته سره شته اوریجنل لګران دی ها ولې اوریجنل پسو دا روري دا چې ولګاو دا په 700 دی او دا اوریجنل په 900 دی نو دې سم سره دا وخت دا بانګي او کوتره در نه پاسې ولې تاسو ته سخت کار ما سړی خو کس کس ته ګوري د نوسته 200 روپو لپاره به اوس زه دا بیا بدلوم دوه سوه سی خو سړی شی ولګوه کنه استاذو دا موټر سایکل له چا دی دا خو زما موټر سایکل دی ولې خوښ دې شو کو نشه قبضر خو زما د موټر سایکل دی تا خو پرونې دا خراب دی نه مړه دا ستا هغه شا قبضر نه دی سړه زیر دې دیلونه نه پیژنم چې دا زما دی او بالکل بالکل دا ما ته رایات شو دا مړه سره غنه ما پرون لري کوټ خراب او پاتنګ بیا ما ورستو کته سټو ما را شوس په دې خپل کې ولګو مړه استاد څه څه کې رسوال په بوجرند چلے کو زما دا غنه دیم تولې استلې او بیا خپل ته لګولې دا د کار نور سده سیف ګاډي زما دې استلې ټیر استاد دې استلې موټر سایکل به ځنه جوړ کړي دې خبر برابر روري دا موټر سایکل می ګورې نه لګا مسله دا پکې راګه دا چا جوړې چې وای وره مانره ولکه ودرېګه ته ولکه رورې ما د پته چې ته دل درازي موټر سایکل چې خپل راولې خو دومره سپیډ سوق نه کوي ولکه رورې نو سو کوم چې موټر سایکل خلک ګوري نو سپیډ به خامخا کاینا چې لکه دې زیګونه ولکه رورې دا ورځ غته 50 موټر سایکل دې سی بوزي راولې اندار یو د سپیډ مسله دا ولې دا نور مسله او بکې نه هغه ټیک تمرګری خو مړې ادا خدای لاري دې مړې شوم نه کېږي هغه ما تم پته ټوله د خدای لاري دې ورې پدې کې دا خدای یو بل لاروم نه پاغې چرته بیٹې ملان نشي مون درته ځکه وایو روري ساز او استاد زمو موټر سایکل وختي به وسته دی او لانه دی راغله ټلیفون ته نه کړو سید اور غزو ته معلومات کوم ها استاد کم زی دا یلک موټر سایکل دی به وسته هغه لک ورته ولړ لې ته دی کوي روري زه خو دلته په هسپتال کې پروت یم او ډایرکټ وایو وای بره پانارې کې دی موټر سایکل پروت دی هغه بوزه بیا به حساب کتاب کوم یلا کرور هغه استاد اکسیډنٹ کړه په هسپتال کې دی او موټر سایکل دی دغه د بدینالې کې پروت دی دا سوا یارا دا خو ما سلسل روپۍ جمع کړې وې موټر سایکل مې بیا غستې و او دای خبر چې په کوم حالاتو کې و پروت دی دا خو موټر سایکل نه دی ورتاو شوی نه لایته زما ځړ نه لایته ورتاو شوی واستازو د 70 دالې ټوخه آیاتو دالې ټواله دا پسو دے ہوں استازو دا بدرے نیم سو او دا کی دا روری دا سلینسر پسو دے ہوں دا بدرے نیم زرا بدرے نیم زرا دا شنا ٹانکے در سر راوالا تو دا پسو دا ہوں دا بدرے نیم زرا ہوں والا تا نانان میں ٹانکیم کولی دا دا پسو دا دا بدرے نیم زرا دا پا
آرش چا خارون واستاس لکای در سرشته روی د موټر سیکل لکای را سرشته خو ستاله کای را سر نشته یا روی تا خو سار را چې خارون واستاد لړس خا کو یارا س شي زخ لینا چې خوشی ته پوسونه کای مړا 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 هارور می ستا په موټر سایکل کې سم مساله ده دا خپل کې ګورته سمې سیم هوند کې کیو دا څنګه روره ختم ده ها لګ بوته بدلې نور سم مساله نور دي شوی او د یو سیټ په شاګ ابزر کې مات سفر غوند کې کاری خو ته ګورته ها شاګ ابزر دې مروره ختم ده بدلې به ورته ها دا مالګاټي ګورته مالګاټو مالګاټي روري سسته بدلول وته ټیک دی ختم دی ولې چې لگا دا کو سمای بیا بغښن مزه دی ها واستاد ستاسو نوم څه دی زمانه روري عدنان نوم دی ولې نو تازه نه ختم واستاد نوم ولې نه کې خو دو د مالګاټ د تاسو کوم نه پکې سه وکړو دا ما پرون لګولیو اته باغې باندې مو چې ختم دی چیر سه ختم دی نو تم ختمي واستاد اپتا باندې ډول لګوم نه کنه ختم خبره ده واستاد زو دې فرښتو واستاد ولې روري په دې باندې پويږي ولې دا تاسو جاز راوسته دي ولې پنه پويګم څه بیا نه کنه واستاد ما نه ناشنا شه دې کنه دلته څوک نه چلو نه پويږي هغه نه ته بیغه مشه دا زما کار دی به تاسو کچ کچ کما بیا به دا تور ولې ما ها ته بیغه مشه په مسله راته وې سم مسله ولا سٹارټي کنه واستاد استاد دی ها استاد استاد دا مسله په دغه ځای کې نه ته ما ته وخت دی لکه خبر وکړه دا خو یا تا هی دا کونډي او شغلته غونډه کی دا تنور کله څنګه ورولې یارا داخل الدسور ولودن يوني يون خبر سيتي